رميزة، ده سمع وعمل دي ده غير كارش وكل دي يوتيوب شانل مادي ما تبني سنين ده بدا سمر كار دي كده دي بير بيرو بلوم بي كده سم مشكلات وكنا عمر انا ما كنا نسوي لابس كايو ما بين بدايه القوبيا يبقى خبر لك بريكي نو خندا بندا پکی درځي او کنه نه خندا درځي نه ها اوس پوشه به بیک ټینګ باندې چې دا سی کول غواړي ها یو شارټ چې دا جوړوي په څومره وخت کې کله به ګینه ګینټه کې دې جوړنو په دې مګنټه کې ها او ایډیټینګ څو کوي ایډیټینګ نیم کوي او ته سکول وای په سیم کې کیج کې के जी कम स्कूल के एक्सपर्ट एक्सपर्ट की हाँ जे सबक हुए सब जुड़े थे कौन सा जुड़ा नास्ता से सर शौक थे एक डॉक्टर भी जुड़ेगी फौजी भी जुड़ेगी डॉक्टर भी जुड़ेगी पता नहीं तो कौन से जुड़ेगा सर शेर शायरी तो दर्जी का ना पर मिनवाले तो पसंद लगा ले सही सुमर कतुन की थी سلام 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 عليكم سلام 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 مزید سلام مقبول دیو مزم پیجو بنا بلد رو بگی دردی؟ بلو یا زرائیم السلام علیکم و علیکم سلام استاس و دادو مربا کنده ام داوالا ابو را کنی یو مال دیو سور با کرنا آگای ام تر اللہ کرنی یو کنی زما کرنی سوار کی تیک شو دیر اڈیر امبنا نشو